دد لورك با كانسر كي مبتلا هو دد بي بي هم با كانسر كي مبتلا تډیر مخکې له بیمار ودی بولټی کولی سردرد به راته خمنګ پپوی نه وځي بیا چې موږ د دې بیمار یو کړنو غوښتل چې د خسر کې رسولې ده دې کیمرا نه خوخی دې ټي وی نه خوخی خنن چې زه د دې در لرا لمنو دا یو ډیر غټه مجبوری ده چې نور زاده ځان ته کیمرا ونیوله نو زغوی د یم زما لور د بیمار ده چې هغه سره کینې زه خوشاله کېم بسم الله الرحمن الرحیم نورزاده د دې علاقې په یو جماعت کې امام دی د دلور کې په کینسر کې مبتلا و د دې بیبي هم په کینسر کې مبتلا صاحب زمونږ د مدارس الله پاک چلی دی له ریاست سم نور کوي زمونږ جماعتونه هم دغه شان روان دي په دې کې ناس یو مولا قابل قدر سړی وي د په ډېره کمه تنخواه گزاره کوي مخکې ورځو مې د یو ملګري سره خبره کوله په مدرسه کې مدرسو ما ستا تنخواه څونه ده وي لس زره ما ما سره ګپ مه لګوه وایي زموږ ټولې تنخواهګانې هم دغه شان دي لس زره اته زره دولس زره چې زیات نه زیات پنځلس زره او په دې باندې الحمدلله بس همغه سیستم روان دی دا د الله تعالی کرم دی په دې خلکو باندې چې داسې ماتې ګوډې پیسې خو دي په ژوند ګاډې روانې خو دوی سره د نورزاده سره تللې دغه دوه په کینسر مبتلا دي اوس دا داسې رنځونه دي چې دا لکو غواړي دا خلک د کیمرو نه لرې ځي دوی کیمره نه خوښوي دوی ټي وي نه خوښوي خو نن چې زه د دې در له رالمه نو دا یو ډېره غټه مجبوري ده چې نورزاده ځان ته کیمره ونیوله نو دا ډېره ګرانې وي قدرمنو دا اشنغر دی مامن نړی ده او ډېر مشهور ځای دی نورزاده څنګه خیر دی جی طبیعت خیر الحمدلله دی خو به ته ډېر کړو دی بالکل جی دی خو ډېر دغه کړو تیره ورځ هم داسې لسمه ورځ نن چې دی دا پیپ موږ په لاهور کې په جنوري کې 25 جنوري باندې دغه کړو نو هغوی راته بیا ټیمونه راکولو چې هفته پس راشه هفته پس راشه نو څلور پنځه پیری لاړو خو هغوی زموږ د اپریشن غټ اپریشن دغه ونه کو نو بیا په دې لس ورځې وشوې دی باندې بیوشي رااله څلور پنځه ورځې بیوشه وه اتوار ورځ موږ بوتله خو هغوی زموږ دغه ونه کوي دی موږ علاج اوس نشو کولی نږه اتوار ورځ ده او تاسو به د نهې په ورځ راځئ نو نهې په ورځ اوفیډي وه د نواز صاحب نواز خټک صاحب الارج کې نو بیا لاړو هغوی داخل کړو نو د هغې نه پس دا ډېره کمزوره شوې رځي مخکې پیسې به څونه لګي یار جی دا خو ډېرې پیدغه پې لګي داسې پیسې خو به ډېرې لګي یار جی لکونو کې دي دغسې کورواله مو کورواله خو کم از کم دا درې کاله وشو چې دغه د بیماره ده هغوی هم دغه شان دغه دي او هغوی باندې اوس هم علاج شروع دی پیسې د کمې راوړي پیسې بس د علاقې خلکو بس لږ لږ امداد کوي او له شلو پچې چا څه وس کېږي هغه راسره کوي په دې کېږي په دې خو نه کېږي بس مونږ خو به خپله دغه کوو په دې چرته کې دغه کېږي او دې ته دا چې کوم کینسر دی دا په سر کې سره سولې او جی سر کې رسولې دی او جی دا په 25-16 جنوري باندې جی دی موږ دغه وکړو دا ډېره مخکې له بیمار ودی بولټی کولی سردرد به راته خو موږ پپوی نه وځي بیا چې موږ د دې بیمار یو کړنو هغه ویل چې دا خو سر کې رسولې ده نو هغوی ډایرکټ راو لاور ته ولېږلو چې هلته بس تاسو پیسې تاسو نشته دی نو تاسو له بلته مفت علاج وکړي اچھا موږ هلته لاړو جی هغوی خو دغه کوم پیپ چې دی هغه ولګو خو د هغې نه پس بیا زموږ هلته نور دغه ونه شو جی ټیمونه بیا راکولو نو بیا اوس دلته علاج ته رالو نو بل دلته بیا بل اپریشن وشو جی دی نو دا غي نه پسوس د خطر نه پښته می راکړې دی جنو او کور ودان هم چې دین غم او جی غوته حال رجی په ارنم کیږي علاج شروع دی جی ډیر سي کینسر دی دیم د دې مدینه لاندې کوټه رجی رسولې دی جی او دی خو د درې کال دغه وشو جی شوکت خانم تم تل مغیر ته ویل چې په دې زمنګ خرچه ډیر دغه راځي او دا موږ شو برداشت کولې او چې څه پیسې موږ ساخو موږ لګولې اوس صحت کارت کې 440000 روپۍ هغه مولګې دي درې مې پیرا چې موږ زو داسې په خپل جبه پیسې لګو 45-50000 روپۍ موږ نه یو پیرا کې لګېږي کینل تنور زاده د دې سنوم دی
د دې سایما نوم دی جی سایما خبرې کوي او جی خبرې کولې شي سایما څنګه زویا هاي خیر دا درې بچی اندی دا درې بچی مې ته خو بس تړې شي مې بالا بالکل جی بل ورځم لکه دا منډې تړلې بس روزه مې او منډې تړلې ځان لمی جی بلکه شرور مې لري بزغه سبزی مبزي خرسي راخسي کې نور د سیدغم نشته جی او جی کور خو پدی چلیږي ته خو په جمعات کې خوري دا بکور کې دې تړې خوري وای خورې ستاسو په حالت ته اوسه بس زه خای مجد هسپتال ته بوزي بس بیا مې ټوله شپه ورځ مې بیا په جړا باندې بس خپل نه جوړتیا مې مده ودی نه جوړتیا مده نو دې ته خدمت کولې شي نه د دې خو زه نشم کولی دا زما یو اندرور د کور کې هغه ودی له خدمت کوي نه زه دې نه شم زه خو په خپل ریکارډ نه شم پاسې چې ما ته ډریپونه وهي بیا خو زه ولټې نه کوم تبه مې بیا خو زه نشم پاسې د ریکارډ نه بدن مې دردونه کوي زما بیا یو کس لګي یو کس د دې لګي دا زه خپل لیک پر دې دا زما نه پلار پر دې پر دې دي نور زاده خو د جمعه تو استاد دې د د د د د سر بس دونه پیسې د کمی راځي تا بس نه مخکې نم زمنګ غریبي و اوسم زمنګ غریبي دم زم هم مخکې نم غریبي ولې که زمنګ مخکې نم دونه وس نه کیده ساده ته کیسه کوي چې پیسې د کمی راوړم بس دا وی الله پاک به درا پیدا کوي به وي بس الله شتري او دا کاکره ته جاری دې باندې دردونه راځي ها اول نه دا خو چې د غشي لکه بي وشه شي بس بیا ور تړیر خپي يم دا بي وشه کیږي کنه ولټې نه کینو بس بیا مو تړیر خپي چې سوخري بس بیا راوګرځي چې د روح لري راګرځي چېر سخري بچي د سينار په نور درې ورځې پراته بچي دا سه پراته ون بس منګم مرته خرابو سبا خپل نه جوړ چې سدي ته ګورو نو بس بیا هډیر خپکیږي بیا هم ډیر خپګاني یوازې نور زاده چې د منډې ترډې کوي سوي دته نه نه ایسیم راته نه دی دوی غریبانه نه هورا سره ډیر دغه وکړو دوی خدا خو سم خدي ماشاءالله ویم دوی هورا سره ډیر دغه وکړو نورزاده ته خو صبرناک شړې یار به دعا بره تکو یار بس الله پاک خوشاله دي سي دینو پزړې مې دغه چې بس د دې علاج لکه پورا پورا دغه شی او چې چا سوس دغه کیږي الله پاک دی غویلم اجر او ثواب ورکړي چا وس دغه کیږي نو چې موږ سره امداد دغه وکړي بس تر موبایل نمبر سره زما 0307 85 57 688 لازم ما موبایل نمبر دی ساده موبایل ساده موبایل در سره جی ایزی پیسا دې په جوړ کړی دی ایس سم نشته جی سم په نه جوړ کړی جی په دې نمبر به ته ایزی پیسا جوړ کې ټیک شو جی ان شاء الله ټیک شو جی پروگرام قدرمون چې چلیږي نو زما په خیال چې بس اختر به تقریبا چې بس یا تیر شو یا بس په ختمې دوی دا د جمعه تو استاد دی دا د سره په سره کار جمعه تلاوت قرآن پاک مز او دس دا پاک سڑے دا پاک خلق دی حیا دار دا دونوں تکلیف چیز بالکل تے لر لر لاڑ نو قدر منو منگ دل ترارو پتہ کا نمبر دا نورزادہ سر ضرور رابطہ ہو کے دا جمعہ دا استاد بس ہستی بھی سہ اس میں تاسو بس دا تبخکاری معشو یو معشوم دے پلاس کے وہ سروسم دا اختر جامع پلاس کی دی ماحول لا سے جوڑ دیں چې هر ماشوم د پیزار او د جامو غوښتنه کوي او دا جامې او پیزار یې اغوستي وي ته خوشحالیږي دا مور پلار تا به دې ته ګوري د دې دپاره هر سر سر ټوله خوشحالي په دې کړي چې دا خدای پخ کړي او دې خوراکې له الله پاک صحت ورکړي دې چې سهار په جمع کې ودرېږي نو دې چې ډېر لوی خیرت کوي په خدای باور کړي به ډېر لرې لرې پورې په دغه احساس کې دا خیرت کوي همداسې به کوي بالکل جی هر ټیم دغه غمی دغه دغه په منځ کې که په داسې روانه بس ټول دغه غمی جی دغه ذهن کې می اکثر داسې دغه راشي چې بيغه موږ نارس دغه شي موږ بس داسې دي نو ذهن مار وخت په دغه کې چې را کله به دي ته د صحت ورکې دغه کېږي دغه نوانه دي کنه جی یو مریض یې سړی ته نغه دغه وکی مستا وارث هم په کینسر مړو او جی غویم دغه شند غو د دینه مخ کې غو د 2020 کې غو دغه شو جی هغه نه د خبر دغه روانه شو جی زما یو ریره واغم دغه د کور کې وجی هغه دغه په دې دغه وفات شوی وجی هغه هم غریبانه دغه شانتي وو اوس لور کې اوستا بیبي او جی اوس دا دوان دی راته جی او دوان په وزل لګه دغه جی د اعتکاف ته کسان ناسي ماته ویتا سوما سره ډیر واده وکړه چې راشه یو من سره اعتکاف ته تاسو رکین اوس که پېشما مې سلو پینځه کړه نو زغه دې مې زما لور دې مغه بیمار ده چې هغه سره کینې زه خوشاله کېم نورزادہ اللہ بخیر کی خواہ ذہن لا سب ریڈی بس
ما بچ استاسو پروگرامونه کله کله وریدل هغه به دغه راغنه زو ډیر خپه کیدم ما الله پاک مال وسترا کړو زم ان شاء الله دغه شان امداد دغه بکوم بس الله پاک از ما ش امتحان دی هغه ما ش امتحان په منګه باندې راغی او تاسو له الله پاک ډیر هوجر ثواب درکې تاسو له الله پاک ډیر قدر عزت وکي الله پاک هم خوشاله را الله پاک دې ستاسو قدر ډیر مضبوط اعصاب ډیر مضبوط شړي خوشاله د بچیان ته او دا غیب در تا غرون هم نٹنگی گی بی بی دا پرنس کی مبتلا کاکی دا پرنس کی مبتلا دا پلار بیلیلی او بلی رشتہ بیلیلی دا سڑے دیر تکڑا دے قدر منو دا دا جماعت استاز دے دا دا جماعت استاز دے دا کری دا جماعت استاز دے دا دی دا پار اختر او دا شو خدر دا منزول دا پار ایسم نشتا نی ستابیا دا دیوی چی بس دا ٹک شی پا دا نمبر سر ضرور آبیتا ہو کہ او ما نورزاده صاحب ته وي چې ځي پیسې په هم جوړ کې یقین دي چې ان شاء الله ځي پیسې به وي ډایرکټ وسره رابطه وکې په دا نمبر یا ځي پیسې باندې وتسره ولګې چې د هسپتال چې کمې تړته کړي چې دې باندې دې اون کړيږي د صحت کارډ هغه پیسې آلریډي په دې ماشومې لګې دي دي نور په صحت کارډ کې پیسې پاتې نه دي قدر منو موږ خپل حق ادا کړ چې دې تمبو لرالو د جمعات یو استاد نن په یو داسې تکلیف کې مبتلا دي چې ټول بو سر ودري دا خبرونه سر ته رسي د دغه دعا سره دا دغه دعا سره چې رب ذل جلال دیو کی چې تاسو له خدای پاک د توفیق درکې چې نورزاده سره ودرېږي دا د تکلیف کم شي نورزاده الله بخیر کی ښه الله پاک مشالک الله ډیر قدر زده تک الله پاک عمرونو کې مال جان اولاد کې برکت واچو الله پاک دې اجر او ثواب دنیا اخرت کې درکې الله پاک دې تمه الله پاک مشالک ډیر مهرباني ډیر مهرباني شاہ فیصل استام ڈیرا ڈیرا مہربانی ڈیرا شکریہ اللہ دخل رمنگ دا استاد جی آواز اچت کو ددی زی پیسہ دادا نمبر دا بمنگ خور کو او ان شاء اللہ عزیز دونوں بس ہوشی چھ دے بکڑی گنا مالی مرست بہ سروشی اللہ ڈیر غفور رحیم بچا دے او آخر کی او جملہ خصوصی استاد پارا چھ ستا خواہش ستا زوانی نہ دا ستا کولا نہ دا ستا خواہش اگر درد دے چستا پڑکے دے امنگ دے دا استاد جی دی کسیتا را وستو چا امدادو شی قدر منو زوانے خوری شی خونی کی خوری کی گینا ستام دیرا مننا شاہ فیصلہ شکریہ